دا ستا ګناه نه ده او کته غریب مړ شي دا ستا ګناه نه ده ځکه ته دنیا ته راغلی الله تعالی تعالی یو چانس درکړ یو موقع درله درکړه او ته ځان نه څه جوړ کړ عظیم سینسان تامس ایډیسن چې کوم دی هغه ټیچران د سکول نه وویستلو ولی وویستلو مور دې ورله پرچه ولیکلې چې ستا سکول چې کوم دی ستا دا زوی چې کوم دی دا قابل نه دی